افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ نن بیا د سې شنبې په ورځ باندې موږ تاسو ته ډېر مهم موضوعات لرو چې هغه د صحت سره دي او زموږ د ټولنې سره ډېر زیات ښه تړاو لري نو هغې دپاره موږ سره میلمانه هم په دې خپرونه کې نن شته دی او تاسو کولی شئ چې د bandar@ariana.television.com د لارې موږ ته ایمیلز راولېږي خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې او زموږ چې د بنډار کوم فیسبوک پاڼه ده د هغې د لارې هم کولی شي خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ او انسټاګرام چې کوم اکاونټ لري بنډار نو هغلته هم تاسو تللی شئ او دا زه درته وایم چې اوس په دې ساعت لاړ شئ بنډار انسټاګرام ته هغلته موږ چې کوم موضوعات شریک کړي دي هغلته خپل کمنټ ولیکئ او بیا به هغه زه په خپرونه کې شاملوم یو کوچنۍ غوندې خبره او هغه دا چې نن باندې راتلمه دفتر خواته نو دا ټرافیک هم کتلی دا ټرافیک که نه دا اکثر د چارایانو کې که نه چې یو موټر دې خواته ځي بل دې خواته ځي بل دې خواته ځي نو ما کتل چې هر یو کس بې لاسه را روانو بل هر یو کس په هغه کې په منډه کې هر یو کس سره وخت نه نو په دې کې دا لاره بندیږي او بیا هغه ټرافیک پولیس چې کوم وي هغه غریب هم چغې مهې وښي خو د هغه غریب هم څوک نه اوري بیا نو چې کوم موټر لږ تور پلیټ ولري یا و لږ شاخدار وي نو هغه خو بیا بیخي ځان ته څه وایي صحیح ده نو دا ټولې خبرې چې ما کتې نو ما موږ همیشه ټول عمر په افغانستان کې دا چغې وهو چې له خارجي دا وکړو همسایه ملک دا وکړو فلاني زما ملک وران که فلاني دا وکړه نو د یو افغان په صفت چې دا څه زما په لاس کې دي هغه زه ولې نه سموم دغه ټرافیک یا دا چې دی دا سړک یا دا خو یو ډېر وړکی مثال ما تاسو ته درکړه چې په دې کې هیڅ همسایه هیڅ څه ورته وایي چې د افغانستان دشمنان یا خاریان خلاص نه لري دا خو موږ ټول خپل افغانان هستو چې یو بل ته دومره احترام یا یو بل ته دومره حوصله نه لرو چې د یو کس موټر که په خپل لاس روان چې هغه پرېږدم چې لاړ شي خیر د زه به یو څو دقیقې یا 2-3 دقیقې یا څو ثانیې به په ما باندې ناوخته شي نو مغه خبره زه همیشه کوم که نه وایي چې څه کرې هغه به ریبې نو موږ او تاسو چې څه اعمال لرو که نه څنګه کوو یو بل سره برخورد همغه نتیجه به زموږ مخته راځي نو که تاسو غواړئ چې واقعا یو پرمختللی هیواد ولرئ ښه هیواد ولرئ نو اول به د خپل ځان نه شروع کوئ او هغه دا خو د موټر دا د ټرافیک خو یو مثال تاسو چې غور وکئ سهار نه تر ماښامه پورې چې تاسو څه کوئ څنګه یې کوئ صحیح ده څومره خلک ازورده کوئ د خپلې خولې نه کوم الفاظ تاسو باسئ صحیح ده نورو خلکو دپاره هغه دې سره څومره ازورده کیږي نو هغه بیرته بیا په څه ناڅه شکل کې خدای پاک ستاسو مخې ته داسې راولي راځیم دې سره زه د یلدا جان خواته یلدا جان خوش آمدید نجیبه جان خوب است یک سلام گرم به تمام هموطنان عزیز همین اکنون من از برنامه بندر میبیند من برشان میگم که ما امشب چی در نظر گرفتیم که پخته کنم امشب ما در نظر گرفتیم کرایی گوشت مرغ است بانجان است شبت است مرچ است سیر است لیمو است و همینطور مساله زرچوبه است مرچ سیاه نمک عادی و یک مساله امی کرایی است مساله است که در کرایی مفته باید این مسالهش باشه بدون مساله نمیشه مزه نمیده خب شما این کرایی چی رقم پخته کرایی را روغن میمانیم که داغ شود روغن که داغ شد مرغ مندازیم سرش سیره مندازیم که سیر یک زرچوبه خوب یک تف میتیم که کمک نرم شد بعد از او که نرم شد مساله کرایی را مندازیم مرچ سیاه را مندازیم بعد از او از بانجان از یک تا بانجان از وسط نصف میکنیم دم سرش میچینیم در سرش قرار میتیم که بانجان یک دم میتیم برای 20 دقیقه یا 10 دقیقه بعد از اون میکشیم نوش جان میکنیم بس دیگه چیزی کار نیست نه دیگه باز اون بانجان اگه خودشان خواستن سلاته کنن یا دور بشقاب دیزاین بدن و به سلیقه خودشان کار دارن دلشان که سلاته میکنن دلشان دم دور بشقاب القلقه میکنن و میشه علی بسیار بزودی د اکسپیرین مو ته باید گفت که چی رقم باید پخته کنین چکن کرایی را خو که تاسو کولی چې د خپرونه په بیا ریپیټ کې کتل د شپې 11 بجې د اریانا تلویزیون نه او سبا سهار 11 بجې کتل مه هیروئ او بیا هم هغه لیدونکي چې په خارج کې دي او نشي کولی چې دا وخت کیچ کړي نو هغه کولی چې د اریانا تلویزیون چې کوم یوټیوب چینل دی هغلته ولاړ شي او دا خپرونه وګوري او دا وګوري چې دا چکن کړایی چې نن یلدا جانه تاسو ته پخوي هغې طریقه څنګه ده نو راځئ چې اوس لاړ دا چکن کړایی چې نن یلدا جانه پخوي دا په څونه روپو کې راغلی او نن بانجان او چرګ او دا شیان په څو روپۍ دي په بازار کې په کابل کې راځي چې وګورو د چرګ کړایی لازمه مواد د چرګ غوښه 1 کیلو 220 افغانۍ رومي بانجان 1 کیلو 60 افغانۍ
لیمو 15 دانې 10 افغانۍ، ډولمه مرچ 2 دانې 0 افغانۍ، ګشنیز 1 دسته 10 افغانۍ، تازه مرچ، مالګه او د کړايي مساله د ضرورت وړ. نو تاسو کتل چې دا نن خواړه په څو روپو کې د نن شپې خواړه تیاریږي 200 روپو کې. صحیح ده. باز اونمو گفت که 5 نفر است؟ نه، نال نظر ما گرفته میره به 7 نفر به 8 نفر میشه. بله. نال باز در خانه خود که تیار میکنن و دیگه فرق میکنه. من قیانه گرفتم با اون قیمت که شده 7 نفر سیر میکنن. 7 نفر؟ بله. خب در خانه باز چطور؟ در خانه مثلا اگه یک میمان دارن یک چیز زیادتر باز میتونن کم اضافه ترش کنن. حالی خب بر 7 نفر است. خب بر 7 نفر. یک ایمیل آمده از جرمنی بر یلدا جان. صحیح؟ چی میگن؟ خواهش نوشته کردنی این چقدر خوب است. من به شما میگم وقتی که ایمیل نوشته میکنین اینجا میاید یک چیز به نام سابجکت، اونجا نوشته کنین سابجکت تا. صحیح؟ او بر ما و به تیم آسانی می باشه که ای مربوط ایمیل به ای است، به مورد است، ما میتونیم با آسانی او را در برنامه شریک بسازیم. رایت؟ اوکی. خب یک سلام خاص بر خودت نجیبه جان و به همکار شما یلدا جان. تشکر و علیکم السلام. من حشمت وارثی هستم از کشور جرمنی. من هر شب برنامه شما را تعقیب میکنم. بسیار برنامه جالب و آموزنده است و نام خدا شما بسیار با استعداد هستین. تشکر اسمت جان، بخیر باشین. من از شما یک خواهش دارم که باید برای یلدا جان پشتو یاد بدهین. بسیار خوب میشه اگر یلدا جان خودش یاد بگیره. چطور؟ کوشش میکنم یاد میگیرم. کوشش نمیکنی؟ من همیشه میگن که پشتو مشکل است. اگر شما باور کنین که 1 سال پیش که من در کابل میامدم هیچ اصلا نمیفهمیدم کسی که در دری گپ میزد. من هیچ نمیفهمیدم مگم خودم که همکارام در دفتر بودم کلش دری گپ میزد پشتونو بود که پشتونو ما در دری گپ میزدم و زبان دری من زیاد دوست دارم، خوش دارم. به خاطر دوست دارم یا خوش دارم که زبان بسیار سویت است، شیرین است زیاد و دغه سی زمونږ د افغانستان ټولې ژبې خوږې دي. نو دا زه که اگر ما میتونم که یاد بگیرم شما چطور نه؟ به خاطر که شما خود مجھے درس خواندین و مکتب که شما میرین نه یا مضمون تاسو پښتو کې یا فارسی کې، نو تاسو په خپل مکتب کې درسونه څنګه خلاص کړي چې تاسو پښتو نه ده زده؟ نه چرا راست بگیم پشتو بسیار سخت است. نه در دنیا هیچ مثلا اینمی ما هستیم نه که انگلیسی را یاد میگیریم، جرمنی میریم جرمنی را یاد میگیریم. صحیح است. در ایتالی میریم ایتالیان یاد میگیریم. پشتو چطور؟ خیر یاد میگیریم. باید یاد بگیریم. صحیح است. اینا ایمیل آمده. صحیح. خب نو دا وخت ماته ایرپیس کې هیڅ غږ نه راځي. دمه ده که دمه اینو کیمرمن دې ماته اشاره وکړي دمه له دمه اخلو بیا بیرته راستنه کیږو نو بنډار له نجیبې سره. بیا شراغلاس خبرونه بنډار له نجیبې سره او تاسو موږ ته خبرونه د آریانا تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ او اوس اولنۍ موضوع چې کومه ده هغه د کوچنیانو سره د ماشومانو سره پقار یا هغوی ته پقارېدل یا غوسه کېدل تاوتریخوالی صحیح ده خشونت چې ورته وایي فارسي کې نو هغې دغه زموږ موضوع ده. موږ دا موضوع په فیسبوک باندې هم شریکه کړې ده، په انسټاګرام د بنډار مو هم شریکه کړې ده. تاسو د ایمیل د لارې هم کولی شئ چې موږ سره شریک کړئ. هلته ډېرو خلکو خپل نظر لیکلی. زه دا غواړم چې د دې په باره کې که تاسو کومه پوښتنه لرئ ځکه چې موږ سره خپله درنه مېلمنه ناسته ده چې تاسو سره به هغه زه انټروډیوس کوم، خو غواړم چې اول لاړ شو او دا ویډیوي کلیپ وګورو دې باره کې بیا بیرته راستانه شو. نو راځئ چې ګورو. دا یو حقیقت دی چې په هیواد کې ماشومان د تاوتریخوالي له ډېرو ستونزو سره لاس او ګریوان دي او دا پیښې ورځ تر بلې ډېریږي چې خورا د اندېښنې او خواشینۍ وړ ده او جدي پاملرنې ته اړتیا ده.
په حقیقت کې د ماشوم لویول تر ټولو سخت او ستر مسؤلیت دی. دا مسؤلیت تر ټولو د مخه مور او پلار ته متوجه کیږي تر څو له تاوتریخوالي څخه ماشوم څه ناڅه په امان کې وي. بیا دا مسؤلیت پر دولتي چارواکو پورې اړه لري. ماشوم پر مور او پلار درې حقونه لري. لومړی د ښه نوم انتخاب، دویم ښه پالنه او روزنه، یعنی د ماشوم روغتیا ته باید پام وشي، د هغه ښه روزنه او پالنه وشي څو له تاوتریخوالي سره مخ نشي. په مور او پلار د ماشوم دریم حق هغه ته په ښه کورنۍ کې رشد ورکول دي. په دې برخه کې باید د هلک یا نجلۍ انتخاب ته ارزښت ورکړل شي. خو دا چې ځوانان اکثره د عقلاني پر ځای احساساتي چلن کوي، نو مور او پلار باید په دې برخه کې ورسره همکاري وکړي تر څو هغوی د خپل ژوند لپاره مناسب ملګری انتخاب کړي. ډېرې مهمې خبرې تاسو وکتلې په دې ویډیو کلیپ کې، او اوس هم زه غواړم چې تاسو خپله میلمنه معرفي کړم چې عزیزه کرماني ده، د ماشومانو د حقوقو فعاله کارپو. ښه راغلاست. تشکر، مننه نجیبه جانم. من سلام عرض ادب دارم خدمت خودت و بیننده ها و شنونده های برنامه خوبت. مننه چې تاسو راغلی، او واقعا زمونږ د افغانستان چې مونږ که سیکیورټي وګورو یا هر خواته وګورو، مشکلات ډېر دي، خو دوه شیان چې باید په نوره نړۍ کې خلک ډېر پام ورته کوي، هغه د ماشومانو حقوق دي، د ښځو حقوق دي چې خامخا ورته کتل کیږي. نو نن موږ دغه موضوع خوښه کړې ده. اول خو زه غواړم چې دا د ماشومانو چې کوم تعریف ده، خشونت، دا که موږ ته لږ تشریح کړي، لږ د دې تعریف موږ ته وکړي. نجیبه جان، اول خوب است که ما یک تعریف از خود کودک داشته باشیم که ما به چی کسی میتونیم کودک خطاب بکنیم یا در چه سنینی ما میتونیم که برش کودک بکنیم. در تعریف کودک اختلاف نظر وجود داره، یعنی یک تعریف واحد ما از کودک نداریم. آمده دانشمندان هر کسی یک تعریفی داشته که از اون جمله ما میتونیم بگوییم که کودک به کسی گفته میشه که کمتر از 18 سال سن داشته باشه، یا در تعریف دیگر میتونیم بگوییم که کودک کسی است که هنوز به سن بلوغ نرسیده باشه. همچنان در حقوق میگه که کودک به شخصی یا کسی گفته میشه که هنوز به نموی جسمی و روحی زندگی لازم در اجتماع نرسیده باشه، یعنی به صورت مستقل نتونه در اجتماع زندگی بکنه بدون یک والدین یا سرپرست یا قیم قانونی. و همچنان در قانون رسیدگی به تخلفات افغانستان در بند 1 ماده 4 قانون آمده گفته که کودک به کسی گفته میشه که هنوز سن 7 سال تکمیل نکرده باشه. اما در بند دومش آمده گفته کودک به کسی گفته میشه یا کسی که سن 7 سال تکمیل نکرده باشه، به این ما میتونیم کودک غیر ممیز بگوییم که در این قانون ما قراره که بیان شده این از این بفهمیم که آمده کودک به ممیز و غیر ممیز تقسیم بندی کرده. اما در بند سوم از ماده 4 میگه که کودک به کسی گفته میشه یا که از 7 سالگی تا 12 سالگی قرار داشته باشه، یعنی ما میتونیم از سن 7 سالگی تکمیل نکرده باشه برش غیر ممیز بگوییم، وقتی که 7 سالگی تکمیل میکنه تا 12 سالگی غیر ممیز بگوییم برش. ممیز و غیر ممیز فرقش دیگه است که کودکی که غیر ممیز است خوب از بد تشخیص داده نمیتونه، اما کودکی که ممیز میشه تا حدی را به اما استقلال فکری خود رسیده بد و خوب از هم تشخیص داده میتونه. در بند 4 همین ماده 4 آمده گفته که کودکی که از سن 12 سالگی تا 18 سالگی قرار داره ما برش نوجوان گفته میتونیم یا نوجوان خطاب کرده میتونیم. اوکی. خب حال سوال مرا جواب کنی. حالا میم روی خشونت. خود خشونت را ضرر رساندن به یک کس میتونیم بگوییم خشونت است، یا برخورد ناسالم یا برخورد ناشایست با یک شخص که باعث عقده، باعث جگرخونی یا ناراحتی یک شخص جا میتونیم به خشونت بگوییم. که خشونت در کل ما میتونیم به دو دسته تقسیم بکنیم. یک خشونت فیزیکی یا خشونت مستقیم است که مثلا لد و کوب یا ضرب و شتم، شکنجه کودکان یا با کار گرفتن در کارهای شاقه یا در کارهای سخت ما میتونیم بگوییم خشونت فیزیکی یا مستقیم. اما دسته دوم خشونت که از خشونت روحی روانی است که جسم و روح و روان کودک مورد آزار و خشونت قرار میده که ما از اون جمله میتونیم تهدید، مثلا توهین و تحقیر در مقابل کودک، یا یکی از حقهای کودک بالای والدینش است که یک نام شایسته و برازنده کودک انتخاب بکنه. اگر وقتی میاین یک نام ناشایست
درست یا که نامی که واقعا معنای درستی نداره برای کودک انتخاب میکنه، باعث میشه که فردا روز وقتی که وارد جامعه میشه، وارد پانتون میشه، وارد محیط کار میشه، اینا در اذیت باشه، از نام خود شرمگین باشه و خودش یک نوع خشونت غیر مستقیم یا روحی روانی است که از لحاظ روحی روانی زه فارسی کې کوشش کوم چې خبرې کوم ځکه چې از جان وایي چې که ته پښتو وایي بیا زه پرې نه پوهېږم مار دې مې زه چې فارسی هم خدای دې وکړي چې ته پرې پوه شي خب عزیز جان یک خوینمی است که ما در پیکیجم دیدیم که باید مادر و پدر که هست یک نام خوب برشان بده. یک دیگه بدبختی در جامعه ما هست که نامش مثلا خوب میمانه باز یک دیگه نام سرش میمانه. خب من می‌خواستم در ادامه بگویم مثلا برچسب زدن برای کودکان رو ما میتونیم یک نوع برچسب بگویم برای در آخر نامش، یا مثلا نامش کت میکنه وقتی نامش تکمیل نمیگیره یک معنای دیگر به خود اختصاص میده، یا مثلا میاین بالای کودک خود یک نام دیگر مثلا اگر او بیچاره یکم ذره سیاه میگه سیاه یا پختو کرده توره یا مثلا این می رقم نامو برش میگیره و این نامایی که والدین یا مثلا در بین اجتماع دوستانش یا در مکاتب استادانش انتخاب میکنه، این باعث میشه که کودک توهین شود، تحقیر شود. و این یک نوع خشونت غیر مستقیم، خشونت روحی روانی است که از لحاظ روحی روانی کودک در اذیت و آزار قرار میگیره، واقعا پیش دوستان خود شرمنده میشه و این باعث میشه که کودک نتونه به صورت واضح یا با جرأت تمام در بین دوستان خود حضور پیدا بکنه. ما خورد بودم، ما که خورد بودم از چاق بودم. ما یک چاق بودم، مادر میگه که من 3 ساله بودم، از زیاد چاقی من راه گشتن نمیتونستم و ما یادم است که کاکای ما خدا زندگی بده میشه این وقت ببینه زیاد نام سر ما مانده بود و تا که باز من 7 ساله 8 ساله شده بودم، اونم که اشتکا که ما جنگ میکرد اونمو نام که میگیره من گریان میکردم. سعیس ما اونم بسیار چاق بودم و اونمو ما میخوایم که میفهمم که اشتک چقدر باز ازورده میشه تا فکر کنم 12 ساله و 13 ساله بودم که اشتکا که باز فامیل که تمام جنگ میکرد باز اونمو چیز برای من میگفت و زیاد ازورده میشد. خب این برچسب زدن ها باعث میشه که کودک وقتی که تحقیر میشه، توهین میشه در پیش دوستان خود یک عقده در دلش میشه که بعدا این عقده ها باعث میشه که خودش با کسی دیگه محبت نداشته باشه، خودش احساس آرامش نکنه وقتی در اجتماع است. همیشه از این نگران باشه که ما اگر در جمعی که مرا میشناسه اگه من حضور پیدا کنم شاید همین نامی که در خانه برای من برچسب زده بگیره، ما پیش دوستای جدید خود خجالت بکشم. و یک نجیبه جان یک خیلی واقعا که در افغانستان یک موزل خیلی بدی است، تبعیض در خانواده بین فرزندان خود، خصوصا بین دختر و پسر. والدین میاین تبعیض قائل میشن بین پسر و دختر خود یا بین دو فرزند خود حتی همجنس اگر باشن. این تبعیض باعث میشن که کودک عقده‌ای شوند و او کودکی که مورد احترام تکریم شخصیت والدین خود یا استادان مکتب خود قرار میگیره، او خودش هم از دو لحاظ صدمه میبینه یا باعث میشه که یک روش آسیبزا در تربیتش باشه. اول که کودکی که مورد تکریم شخصیت قرار گرفته در یک حالت توهم به سر میبره که من از همه برتر هستم، من حتما یک بالاتری از دیگرها دارم که برای من این همه خوبی ها در نظر گرفته شده یا همراه من خوبی میکنه. و این وقتی که بدن بزرگ میشه، خودش وارد اجتماع میشه، محیط کار میشه، طبعا که همه با این گونه‌ای که باید برخورد بکنه نمیکنه و این باعث میشه که افسرده شه و یا شکست بخوره به گونه از جامعه دور شوه. اگزیکټلی خبر ته به ادامه ورکو. تاسو هم د بنډار فیسبوک باندې ته لاړ شئ او هغلته دا اوس به تاسو ښه پوه شوي چې تاسو خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ او دا هم راسره شریک کړئ چې تاسو په وړوکوالي کې کوم نومونه اخیستل چې تاسو په ډېر زیات ازورده کېدئ که نه. نو ما خو زه ډېر زیاته چاق وم، نو ما ته خو به دا وي. نو اوس خو تاسو ما ګورئ زوم مې ما ځان سمارټ کړی، خو د هغې نه باوجود اوس هغه نوم خو ما چې څوک واخلي کور کې ما ته خندا راځي ځکه چې ما پورې نه جوړېږي، خو بیا هم په وړوکوالي زه دې نه ډېره زیاته ازورده کېدم. نو تاسو هم دې سره تړلې کومې خبرې پوښتنې لرئ یا نظر لرئ له موږ سره د بنډار په فیسبوک پاڼه باندې شریکولی شئ یا هم د ایمیل د لارې دمه واخلئ بیا بېرته راسانه کړو.
راغلاس یو وارې بیا خپرونه بنډار له نجیبې سره دمې کې ولاړم کتل مې ایمیلز او فیسبوک خواته نو یو ایمیل راغلی په bandar@ariana.television.com باندې نو هغه ډېر انټرسټینګ دی غواړم چې تاسو سره شریک کړم مثلا نجیبې بیبي په کور کې د کشرې نیا او کشر نیکه نه نیولې تر مشرانو ماشومانو پورې ستاسې خپرونه ګورو او خوند ترې اخلو او نیکه مې سپیشل سلام کوي قبول یې کړه د ننګرهار نه وعلیکم سلام د نیکه نوم به دې رالیږلی و که نه چې نیکه بابا دې ما هم یو سپیشل سلام لیږلی و بیا هم ډېره زیاته مننه خیر اوسې کور ودان همدې سره زه د فیسبوک خواته چې خلکو موږ کوم دا موضوع شریکه کړې په دې باندې له موږ سره خپل نظر شریک کړی شفیق احساس ماشومان د هر هیواد راتلونکي جوړوي نو باید له ماشومانو سره ښه برخود وکړو او زده کړو ته یې پوره پام وکړو صحیح ده ډېره زیاته مننه ام ای بارکزی هم د ماشومان وایي چې د ټولنې راتلونکی دی او د کورنۍ خوشحالي دی او بیا هم هیله بختیار په فیسبوک کې لیکلي دي هیله‌ای ده که نه اطفال نهال دیروز درخت امروز اطفال نهال دیروز درخت امروز میوه فردا است واه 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 بخیر باشین دا خو مې د فیسبوک کمنټ نور هم زه شاملوم خپرونه کې خو بیرته راځم د خپلې پوښتنې خواته او لږ په اسانه دا راته وایي چې موږ په کور کې د خانه اکثرا مادر اشتکار میزنه میگه تو کلان شدی تو افسانه شدی تو چرا بیعقل هستی یه چیز چرا توتک دی یا حالی به این مادرها که هست با اینا بگوین که چند ساله باشه اشتکش که برای اونا اشتک هستن یک خوب به مادر تا که ما هستم ما تا حالی به مادرم اشتک هستم یک خوب یک گپی هست مگه واقعا تا چی وقت ما میتونیم که یک اشتک اینمی سپیس بدیم که خیرش موقع بدیم که خورد است نجیبه جان ما اگه بیایم طبقه بندی سنین در خانه اگه ما در نظر بگیریم برای کودکان که از چی زمان ما با کودکان درس شروع بکنیم و از چی زمان اونا رو ما کلان خطاب بکنیم یا بگیم تو حالا به گفته شما هوشیار شدین دیگه این کارا رو انجام ندیم تا سن 2 سالگی که اصلا کودک چیزی رو نمیفهمه واقعا اونا حتی اگر در پیشش یک چیز آب جوش هم بانی اما قدر فرقیت نداره که از خود دفاع بکنه یا بفهمه که اگه من نزدیکم شم شاید در خطر مواجه شم تا این سن 2 سالگی اصلا چیزی نمیفهمه وقتی که سن 2 سالگیش تکمیل میشه اینها کم کم وقتی که والدینش همراهش صحبت میکنه حرفای مادر خود به خصوص مادر خیلی رول مهمی داره در تربیت کودکان اینا گپای مادر خود درک میکنه در صورتی که خودش شاید درست حرف زده نتونه اما مادرش میتونه که از سن 2 سالگی همراه کودک خود شروع بکنه به حرف زدن به گپایی که مثلا میفهمه که حالا ما اگه برازی بگوییم برش مفید تمام میشه یا حرفای مرا درک میکنه ما اگه بیایم یک نظریه دانشمند انگلیسی رو در نظر بگیریم میگه ذهن کودک همانند یک لوحه سفیدی است که اول پدر مادر است که این نقاشی میکنه پس مادر نقش خیلی ارزنده داره چون پدرها بیشترشان در بیرون است از 2 سالگی اینا شروع بکنن به حرف زدن همراه کودک خود با نقاشی کشیدن برای کودک خود وقتی که خواب میشن براش کتابای داستانه بخونه و همچنان وقت کم داریم دیگه سوالام هست از همونطور تا سن 7 سالگی امرای از اینا زیاد سخت نگیرن وقتی که سن 7 سالگی تکمیل میکنه اینا وارد مکتب میشن اینا کم کم دیگه حالا کودک ممیز گفته میشه دیگه درک میکنه زدن راه چاره نیست به هیچ وجه نه ما در قانون داریم نه در دین اسلام داریم زدن راه چاره نیست و یک روش خوبی نیست برای تربیت کودکان میتونه که از طریق گفتگو مثلا از طریق دلیل آوردن از طریق منطقی با کودک خود راه پیش بگیرن و برش بگه که این کار انجام ندی برات خوب نیست مزید ناراحت میشم اگر تنبیه هم میکنه در چه حدی تنبیه بکنه تنبیه بدنی هیچ راه خوبی نیست برای کودک بیاین همراه کودک خود مثلا قهر بکنه یک چند ساعت بگه تو از دل من رفتار نکردی من همراه تو صحبت نمیکنم پس این کودک خودش متوجه خطای خود میشه هیچگاه با کودک خطاکار توهین نکنه کودک تحقیر نکنه به جایی که کودک بیای خود خطاکار حساب بکنه یا ای بگه به خود ایر بگه که من اشتباه کردم بیشتر خود مظلوم احساس میکنه میگه من مستحق این همه داد و بیداد و لد و کوب نبودم که مادرم سرم انجام داد دلته خو اکثرا بیا دا وایي چې که ماشوم و نواهی خو خبره نه مني
صحیح ده نو دا راته وایي چې ماشومان هغه چې وهل ټکول خوري په کور کې د مور نه یا د پلار نه او بدبختانه ترم راځي هغه وهي خالم راځي هغه وهي عمه که په کور کې پیغله هغه هم راځي او د سوکی راکاږي نو دغه وهل چې دی دا په ماشومانو باندې څومره منفي اثر لري منظورتان این است که در خانواده‌ای که تجمعی بیشتر هستند یا مثلا هر کی میاد سر کودک یک رفتار را اعمال میکنه یا قانون را وضع میکنه اگر از مادر پدر گرفته تا کاکا و عمه و خاله خب اگه ما بیایم بررسی کنیم بیشترین خشونت ها در خانواده های صورت میگیره که دارای تجمعی بیشتر هستند یا دارای فرزند بیشتر هستند بیشترین تبعیض بین همزنا رخ به وقوع میپیونده حالا خاله میگه من خالش هستم سری حق دارم خواهرزاده است یک گپ خودم میزنه در صورت که حق ندارد درست است برای کودک وقت اشتباه میکنه متوجه اشتباهش بسازه تو این کار اشتباه انجام دادی بار دیگه تکرار نکن چون برات خوب نیست میاین همه خود مستحقی میدانه چون کودک خرد است از خود نمیتونه دفاع بکنه همه مستحق میدانه که باید ما دیگه دل خود سر از خالی بکنه به گفته عامیانه یا مثلا میاین دو تا زن ایورا با هم جنگ میکنن به خاطری که برای نفر مقابل نشان بده که من سر تو چقدر قهر هستم کودک خود مورد لد و کوب قرار میده این تنهایت نه که زنای لیورا حتی شوهر و زن که جنگ کنه باز زنش میخیزه یک اشتوک خود لط میکنه خب دقیقاً میان اشتوک خود اینجا مورد خشونت قرار میده که باعث میشه که ذهن کودک لطمه‌دار شود و کودک خانه رو برای خود یک جای امن احساس نکنه خوشحاله که کاش همینجا من خانه نمی بودم بیرون می بودم از جنجال و دغدغه‌ها یک دقیقه آرامتر می بودم پس باعث میشه که وجه کیږي چې اکثر ماشومان د کونه تختیږي او اکثر ماشومان ورکیږي او اکثر ماشومان چې دي هغه بده مخته کیږي ځکه چې څومره تو وخت هغه موږ انګلیش کې اصطلاح ورته ډیټ تی نه جوړ شي کلک شي بیا یو څو څپېړې چې دي وهل بیا هغه نو څه دي یو دوه څپېړې به راکړي نو صحیح ده نه هغه ده ښه اوس دا راته وایاستئ چې دا کوم اوس موږ خو چایلډ لیبر باندې په افغانستان کې خبر په دې نه کوو چې قانون لري زموږ اشتکاب زیاد خورد هستند میرن در مصری خانه یا دیگه جایا کار میکنه و اونجا استاد میزنه اونا را خب ما اگه بیایم در افغانستان ببینیم نه تنها در افغانستان که در جهان ما ایره داریم که حق و حقوق کودکان شناخته نمیشه رعایت نمیشه در دنیا هستن در ایشیا که هست مثلا این کشور ما شد همسایه شد بعد از او دیگه همسایه که داریم دو طرف اما توسعه یافته ما نمیگیم اونها میاین یک بخش کلانی از سرمایه مادی و معنوی خود در راستای تربیت و حق و حقوق کودکان به مصرف میرسن اما کشورهایی که در حال توسعه است کشورهای جهان سوم مثلا مثل افغانستان یک کشوری است که برای کودکان جای امن نیست جای مناسب برای کودکان نیست ما بیایم اگه ببینیم کودکایی که به جایی که مکتب برن در آرامش اینا درس بخوانن تعلیم ببینن اینا بیچاره در سرکاب در گداییگری مصروف هستن یا میاین در کارخانه ها کار میکنن که ما در قانون کار داریم در قانون اساسی داریم کودک ما به هیچ وجه نمیتونیم در کارهای شاقه اینا را استخدام بکنیم اما متاسفانه در افغانستان این قانون رعایت نمیشه کودکان در هر کارخانه به اندازه یک انسان کلان کار میکنه اما متاسفانه اینا به خاطر که خرد هستن اما مزدی که برای یک انسان کلان در نظر میگیرن برای کودکان نمیتن چرا که میگه شما سنتان خرد است در حالی که خیلی کارهای شاقه بالای از اون انجام میدن مننه کوشش وکړو چې څومره کولی وشم چې عزیزه جان سره په دې موضوع خبرې وکړم خو بیا هم په روانو خپرونو کې به کوشش کوم چې عزیزه جان بیا راوغواړم او دا چې په خپله په دې ماشومانو دپاره کار کوي او څه بدلون په دې دومره کلونو کې دلې په دې به هم ورسره خبرې کوم دا وخت دم اخلو او د مینه وروسته راستانه کیږو بیا بله موضوع ده له موږ سره بنډار له نجیبې سره اوس هم راځم ډیره مهمه بله موضوع چې ده هغه د سکتې مغزي صحیح ده یعنې هغې کې اوس ډاکټر صاحب له ما سره ناست دی زه به په دې باندې ورسره خبرې کوم غواړم چې تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ بیا بیرته راستانه کیږو مغزی سکته
مغزي سکته د اعصابو نیورولوژیکي ګډوډي ته وایي چې عصبي حجراتو ته د کافي وینې او اکسیجن د نه رسیدلو له امله رامنځته کیږي. د مغزي سکتې نښانې د بدن په یو اړخ کې کمزوري او بېحسي پیدا کېدل، په یوه یا دواړو سترګو کې په ناڅاپي توګه د لیدلو کمیدل، په ناڅاپي توګه د شدید سردرد پیدا کېدل، په ناڅاپي توګه د سرګنسي پیدا کېدل او په ناڅاپي توګه په خبرو کولو کې ستونزې پیدا کېدل او د نورو خلکو نه پیژندل. د مغزي سکتې نه مخنیوی: له دخانیاتو یعنی سګرټ څکولو نه ځان ساتل، منظم ورزش کول او د وزن کمول، له الکولي څښاکو نه ځان ساتل، د ډېرې مالګې له خوړلو ځان ساتل او د سالمو خوړو خوړل. بله و لما سره ډېر محترم ایمل جبار خیل چې د اعصابو ډاکټر دی، سایکالوجسټ هم دی او سایکیاټریسټ هم دی. ښه راغلاست. نیورولوژیست او سایکیاټریسټ بنده اوسم. ما ځکه تاسو نه مخکې خپرونه پوښتنه وکړم چې سایکالوجسټ یاستئ که سایکیاټریسټ یاستئ، نو تاسو ویلي چې دواړه. نیورولوژیست ان سایکیاټریسټ. ښه نو ښه راغلاست. مننه ژوندی اوسئ. نن موضوع باره کې خو تاسو پوه شئ چې څه دي. صحیح ده؟ نو اول خو دا راته وایي چې مغزي سکته څه شي ته وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه اول خپل سلامونه خپل ګران هیوادوالو ته وړاندې کوم. سکتې مغزي سکته یا ګوزن ناروغي یا شمال وهلی یا فلج ناروغي چې د کبر د سن په اساس باندې پیدا کیږي، اکثرا په هر سن کې امکان د وجود شته، خو اکثرا سن چې زیاتیږي دا پیدا کیږي او هغه حالت ته ویل کیږي چې په ناڅاپي ډول د انسان ته عصبي ضایع لکه د مشکلات د حرکي یا حسي یا د لیدلو مشکل یا د خبرې کولو مشکل یا د خوړلو مشکل یا د لیدلو مشکل په آني ډول یا ناڅاپي ډول باندې انسان ته پیدا شي او هغه هم په نتیجه د آفات د رګونو یا د اویو د مغزو په نتیجه کې مثلا شي دي ته مغزي سکته وي. که د 40 ساعته نه کمتر وسي دي ته د ګذري شکل وي، او که د هغې نه زیات شي هغې ته بیا سټروک یا مغزي سکته یا ګوزن ناروغي ورته ویل کیږي. ښه تاسو وویلې چې که دا لاس چې شل شي کله کله سړی وایي لاس کې مې بیخي دم نشته ده یا د سترګو نظر چې زیده شیان هم، نو دا راته وایي چې کوم خلک های بلډ پریشر لري، فشار یې پورته وي، نو هغه خطر لري دې سره تړلې څه خبره ده؟ بله اصلا خپله د مغزي سکته په دوه ډول ده، یا د وینې نه رسېدل او یا د وینې رګونو چاودېدل لکه بله مایع سره. دغه دوه رقمه لري چې بیا په دې کې هغه ډېر فکتورونه دي. یو دغه فکتورونه هم جګ فشار ده، نور فکتورونه هم لري. مثلا د ډېر ډاکټر صاحب دا راته چې تاسو ویلې که نه چې یا دا وینه مغز ته نه رسېږي یا هم رګونه چې چوي، نو دا دوه په کوم حالاتو کې کیږي؟ خو ما ورته ویل که نه چې دغه فکتور لري که نه، یو بعض ځینې عوامل لري چې هغې کې داخلېږي. که مثلا دغه فکتور اوسي کیدای شي سبب د وینې د رګونو د چاودېدلو سبب شي، او یا که دغه سببونه اوسي کیدای شي د سبب د وینې د رګ د بندېدو شي، چې هغه سببونه که وایي غواړې درته هغه فکتورونه درته ووایم. فکتورونه مثلا یو هغه فکتورونه چې د تغییر وړ نه ده، لکه مثلا سن زیاتوالی، د فامیلي تاریخچه، مثلا سابقه یو دفعه تیر کړی ده، جنیتیکي عوامل، اکثرا نارینه ډېر مصابېږي، اکثرا چې تور جنس جلد لري نظر سپینې ته ډېر زیات مصابېږي. خو دا د تغییر وړ نه ده، ولې ځینې فکتورونه چې تغییر وړ ده هغه دا مثلا چې مثلا د زړه ناروغي، د زړه مثلا سوري ده، یا مثلا بېنظمیګان د قلبي ده، یا د زړه سکته چې کوي که نه، د زړه والونه چې بندېږي یا تنګېږي، زړه والونه آفات یا روماتیزم د آفات د روماتیزمي د قلبي، دا ټول کولی شي. د وینې امراض ده، مثلا د وینې ځینې فکتورونه زیاتوالی کموالی چې د وینې په لخته کېدو کې اغېزه لري، چې که کم هم شي سبب دې کېږي چې خونریزي منځته راشي یا د وینې تویېدو، او که چیرې زیات شي د بندېدو سبب شي. او همدارنګه مثلا د سرطانونه د وینې دي، کمخونیګانې دي، او همچنان مثلا غیر دې نه د خپله د اویو
عوامل مثلا چې کېدای شي څنګه خپل رګونه په ولادي شکل باندې یو مالفارمیشن یا سوی شکل ولري یا مثلا داسې چې یو قسمت د رګ یو پړسوب چې موږ ورته انیوریزم وایو یو قسمت کې پیدا شي او دا سبب دی چې وینه توی شي او همدارنګه ځینې فکتورونه نور چې لکه جګ فشار ده د شکر مرض ده سګرټ څښل ده عدم فعالیت فیزیکی ده د کانتراسپتیو یا د میندوارۍ ضد درمل همدارنګه نور مثلا د الکول څښل د دخانات استعمالول دغه ټول هغه فکتورونه دي چې کولی شي چې ناروغ ته د سکتې مغزي سبب شي. صحیح ده. ډېر ښه په ښه طریقه تاسو موږ ته تشریح کړه ډاکټر صاحب. اوس دا راته وایي چې هغه خلک چې هغه یا کلسترول لري یا هم د لوړ فشار شکایت لري نو یا هم د زړه تکلیف لري نو هغه دغه درې کسان چې دي دا باید څنګه پوه شي چې اوس ماته خطر دی یا زه د مغزي سکتې ته نږدې کېږم یا خطر ورته داسې ماته ویل چې په ناڅاپي ډول دا شی پیدا کېږي او خپله فشار یا شکر یا کلسترول کوم مرمۍ نه لري چې نفر ته وباسي په مرمۍ ووهي خو د دې مرمۍ داسې رو تخریب منځته راوړي مثلا جګ فشار رو خپله رګونه تخریبوي یا یې چوي او یا په منځ کې یو بل مواد پرې ترسب کې هغه قسمت تخریب شوی کې بندش سبب کېږي یا مثلا شکر ناروغي همداسې نور بنان کله چې یو نفر پیږي چې شکر لرم یا فشار لرم باید همیشه کنټرول کړي. ډېره ښه خبره تاسو وکړله. زموږ مشکل یو بل شی دی څوک چې د فشار مرض لري یا مثلا د کلسترول چې لري یا شکر هغوی څه وایي نه شکر خو مې جوړ دی دا دوا به یې نه خورم یا مثلا نن مې شکر جوړ دی نو یعنې نن ښه احساسوم یا نو نن به یا دوا هم نه خورم یا لږ بدپریزي هم وکړي نو دا څومره هر وارې چې ستاسو شکر پورته ځي یا کلسترول پورته ځي هغه یقینا خبر ته به ادامه ورکوم. ډاکټر صاحب له موږ سره ناست تاسو هم خپلې خبرې موږ سره شریکولی شي د بنډار @ariana.television.com د لارې یا هم د بنډار د فیسبوک پاڼې د لارې. دا وخت له موږ سره دمه اخلو بیا بېرته راستانه کیږو. راغلاس ور بیا خپرونه بنډار له نجیبې سره زما سره ډاکټر صاحب ناست یو موږ د مغزي سکتې په باره کې خبرې کوو د مې ته چې تلم د هغې نه مخکې موږ دا ویلې چې دا ډېر علتونه کیدی شي خو موږ دا خبره کوله چې خلک چې لوړ فشار لري یا شکر لري یا کلسترول لري یا د زړه تکلیف لري نو موږ خبره دا کوله چې هغه خلک چې فشار او کلسترول لري یا شکر و هغه لري نو هغې اکثرا لږ چې هغې ښیي نو هغه بیا هغه دوا نه استفاده نه کوي یا بدپریزي کوي نو هر وارې چې د چا شکر پورته ځي هغې ته څه ضرر رسولی شي؟ اصلا باید دغه تعلیمات ته ضرورت لري چې یو نفر شکر پیدا کړه یعنې دایمي عمر انډیوال زنده پیدا کړه داسې انډیوال چې ورته ناز ده که هر وخت زور ورسېد او چپه کوي لکه فشار هم چنان خو دوی بیا وایي چې موږ لاړ شو دوا واخلو یا هغه وکړو بېرته دغه ته جوړ شو چې اکثرا ډاکټر خبرو ته غوږ نه نیسي او یا هم زموږ د عامې روغتیا وزارت ډېر ویده ده چې باید خلک اذهان روښانه کړي. کله چې فشار پیدا شو شکر پیدا شو تقریبا د خپل فشار علت تقریبا 95% پورې په خپل متحده امریکا کې هم معلوم نه ده او همدارنګه شکر ناروغي هم چې پیدا شو باید تداوي شي باید خپل مریض د خپل ډاکټر شي همیشه خپل فشار کنټرول کړي نه څوک ورته ووایي چې دغه شی وخوره دا شی مه خوره پوه شي دغه شی راته ضرر لري ما ته ډاکټر توصیه کړی دا وخوره. متاسفانه زموږ په جامعه کې هر څوک په دغه طبابت کې لاس وهنه کوي که یو نفر 2 ورځې دواخانه کې کار وکړو که یو مثلا یو نفر یو سپیل دیګنیسیم لوستی شي نو هغه بیا خلک ته توصیه کوي چې دا وخوره دا مه خوره دا داسې وکړه داسې وکړه دا سبب د دې کې چې د ډاکټر خبره اکثر نه مني او باید
که شکر فشار د زړه هر ناروغي چې لري که په اول مقدمه مرحله کې تداوي شي هغه ډېر ښه اغېزمن دي نظر دې ته چې بیا پاتې شي چې بیا نور نه هر پیره چې تاسو شکر پورته ځي هر پیره چې تاسو فشار پورته ځي دا تاسو ضرر در رسي نور مو خوښه خپله ده زما د فیسبوک خواته او فیسبوک کې مونږ ته لیکلي جان بسیار ببخشید والا بسیار ببخشید که زنگ زده بودی بسیار کار داشتم قمریز بود شما باور کنید که 10 نفر سیروم زدم یک 15 نفر دیگر هم معده ششتم بسیار بیروبار ببخشید زنگای چند دفعه آمد سلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستین بخیر سلام خوب است چیال دارین خیرتی است با پرسان مریض آمدین شما ما دکتر هستم آمدیم خود دکتر صاحب بسیار خوب هستین ولی شما که شما را می‌خواسته مفتون خیلی کس که میوه هستم آشپزی هم میکنی ما کارشناس ملاقی میم عین دال جیم کاکا دی خو ګوره میم چی میم عین دال جیم دا چی شو تو یک کمک برای ثابت متخصص اعصاب در جهان بله یک ذره تکلیف اعصاب در به او خاطر ګوره سم شخه بیشتر در بارید با ما گفتن این همسایه را کل شکت سنگ میزنه بسیار مردم از پیش به تکلیف است یلدا جان ببینی کلاه را که تو پوشیده و دول نپوشیده او را زده که بود براق این قدر سرش پخونده کشیده ته ما ته دا وایم چې ته داسې نه سمېږي نن خو ما تا ته اراده کړې ده که نه چې دا پیاله نه دا خو به زه ستا په سر باندې بیخي ماتوم ځکه چې تا ته زه څو وارې ما ویلي اوزه د دې سیټ نه نه اوزه بان جور شوی تابکه تو هیچ کس از پیش تو چی نداره یلدا نه اوزه هیچ برو که ما برم از پیش برو تکلیف اعصاب داره از اعصاب خراب باش چی برو بهم دې خواته ځه نه نمیرم بسته کوره که زنجیر کنم برو کدام کبگیر از پیش من نخوری تو هم شاگردم نیستی چیسته تا باید خلک په زنځیر باندې وتړي دا ډېرو بخښئ ډاکټر صاحب دا همسایه دی زمونږ او غریب بل هیڅ کار نه لري په ځای د دې نه چې مزاحم شي مونږ ته نور هیڅ باید کار نه لري ښه نو اوس اول بلې پوښتنې دې ته راځم چې کومو خلک چې په دې مرض باندې اخته یي باید هغوی څه وکړي یو خدا ده چې هغه کسان چې غواړي چې په دې مرض اخته نشي یا هغه نشي باید هغه فکتورونه لکه سګرټ مثلا فشار د وینې د زړه ناروغۍ د شکر چاقوالی دغه ټول شیان باید کنټرول کړي هغه کسان چې مصاب دي وګورئ چې که چیرې یو نفر په ستروک یا د ګوزن ناروغۍ باندې اخته شي نو دا دایمي یو معیوبیت اول خو ژوندی نه پاتې اکثرا که ژوندی پاتې شي ټول عمر معیوب چې نظر په شدت کېدی چې ساته محکوم به بستر شي نو دا ډېر ځورونکی ژوند ده چې بیا خفګان ورته پیدا کېږي بل ورته پیدا کېږي نور مشکلات ورته پیدا کېږي خپل هم تکلیف کې پوروارم بنان بهترین شی دا ده چې دا کسان چې مریض دي باید فزیوتراپي وکړي دوا د خپل منظم واخلي سپورت دي وکړي او مالګه کې مثلا که چیرې د فشار جګوالی لري فشار د خپل کنټرول کې مالګه د کم کړي دوا د ضد فشار واخلي د غوړ د وینې ضد دوا درمل او هر هغه شی چې ډاکټر ته توصیه کوي چې دې په نفع ګټه ده هغه دې باید استعمال کړي ډېر ښه بیا هم سلام به استاد سخن ملکه زیبای شام بخیر و شام تمام بیننده های تلویزیون اریانا بخیر باشد امیدوار هستم که جور و صحتمند باشین کی بود دیگه تعریف کرده عمر سیلاب تشکر بسیار بله ها بیا هم څوک دی حیات الله امینی وایي چې آیا تنها چاق خلک ډیر چانس د مغزي حملې ښکار کیږي که نه ډنګر انسان هم د حمله پرې راتلی شي چانس ډیري دغه مرض خو په د یو کلن نه شروع تر اخر د عمره پورې امکان دی پیدایښت شته ولې چاق کسان زیات مساعد دي چې یو فکتور د خطر ده د ګوزن ناروغۍ ته نظر ډنګر ته ولې ډنګر وافر ډنګر هم خپله هم د یو فکتور ده نور صحیح ده ډاکټر صاحب مونږ ویلې که نه انزایټي سټرس ډیپریشن دا هم وجه کیدی شي دا هم یو وجه کیدی شي چې مونږ کوو بله خپل استرس هم یو فکتور د خطر کېدی شي چې په پانی ډول کېدی شي او فشار د ناروغ چې یو جګ فشار لري لږ زر نور هم جګ کېدی شي سبب شي استرسونه هم یو فکتور د خطر ده د هغه لپاره چې باید دا کنټرول شي یعنې باید پام ورته وکړو نو هغه خلک چې ډېر خفګان کوي نو کوشش کوئ چې
ډېر خفګان ونه کوي او همدې سره زه د ګورم که یو ایمیل په خپرونه کې شامل کړمه نو ډېره زیاته به ښایي بیا هم ښه دا هغه ایمیلونه دي چې دا بیا زه د بله خپرونه کې شریک کړمه ځکه د مرض سره تړلي نه دي خو بیا هم ستاسو ټول ایمیلز یا کمنټس چې نن تاسو ورکړي دي هغه به زه په خپرونه کې شاملوم تسلي وساتئ ښه ډاکټر صاحب په اخره کې غواړم چې د کم سن خلکو ته به زیات تاسو وایي چې هغه د خپلو خوړو سره زیات احتیاط وکړي چې د هغوی ته د دغه تکلیف د سکتې مغزي هغه زیات دی امکان یې زیات دی تاسو ویلي والا نن خو ټول ژوند داسې تقریبا ماشیني ژوند شوی په افغانستان کې ټول خلک په موټر کې حتی چې یو قسمت د بل قسمت هم پورې ځي د موټر نه استفاده کوي زیاتر فعالیت فزیکي کم شوی ده دغه شیان سبب شوی ده چې دغه د وینې غوړ هم جګ شي او تخریب هم زیات شي خو اکثرا سن چې زیاتېږي اکثرا د څلوېښت نه وروسته دغه مرض ډېر وقوعات زیات ده او هر څومره چې سن زیاتېږي د دې وقوع زیاتېږي نور باید هغه کسان چې سره دې سن چې سپورټ وکړي مثلا خپل شکر او فشار هر شی کنټرول کړي ولکه کوم مشکل د طبي لري باید ډاکټر ته د مراجعه کړي او تداوي مناسب صحیح ده او ډاکټر صاحب ډاکټران وایي چې خپل خوراک سره باید ډېر احتیاط وکړي راځئ چې لاړ شو چې یلدا جان چکن کړایي پخ کړې ده ویې ګورو چې څنګه یې پخ کړې ده صحیح ده مهرباني وکړئ ښه لیدونکو دغه چکن کړایي چې ده زه غواړم واه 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 د شبیت هم دی زه غواړم یو د تاسو کلوز وګورئ چې څومره ښایسته خواړه تیار کړي دي تاسو په کور کې تیارولی شئ او ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې تاسو راغلی دا به تاسو نوشیجان کوئ ډاکټر صاحب ته به یلدا جانې تاسو ته واچوئ صحیح ده او زه به لیدونکو ته ووایم چې دا به زموږ نننۍ خپرونه سبا هم تاسو ته د کاناډا نه یو ډېر اکسایټینګ اپیسوډ لرو چې بنډار له نجیبې سره کتل سبا هم مه هېروئ نو په لوی الله مو سپارم الله مو مل شه شپه په خیر تل د افغانستان زنده باد د الله په امان لوي